سلام وخت په خیر ګرانو زده کوونکو هیله من یم چې ټول روغ او جوړ ووسی په تیره جلسه کې موږ د زموږ پیسو په اړه باندې لوست ولوستل او خپل د هیواد پیسې مو وپیژندلې سي له یو ګون نه تر زرګونه پورې مو هم ولیدلې او هم مو وپیژندلې سي څه رقم رنګ لري شکل لري دا مو ټول وپیژندل راغلو د نن ورځې لوست خو مخکې له دې سي نن ورځې لوست وایو نو تاسې حتما هغه تیر درس مو یو ځلی تکرار کوي تر څو په ذهن کې مو راسي که چا نه یې زده کړی کولی سي مخکینۍ ویډیو وګوري او که څوک کومه پوښتنه لري هرومرو دې کومنټ کې مطرح کړي د نن ورځې لوست لولو پنځلسم لوست دی د یوه شخصیت په اړه یا هم د یوه اتل په اړه باندې درس لولو سي هغه زموږ لپاره زموږ د هیواد لپاره ډېر زیات کارونه کړي دي او هغه څوک دی سید جمال الدین افغان دی تاسو تصویر وګورئ په تصویر کې د سید جمال الدین افغان انځور ګورئ او که مو مخکې چیرته لیدلی نو ډېر ښه به وي راځو په دې لوست کې موږ دوه پوښتنې لرو وایي په لوست کې د چا انځور وینې نو ما مخکې درته وویل د چا انځور ده د سید جمال الدین افغان او آیا د سید جمال الدین افغان نوم مو اورېدلی له پلار مور او یا هم نورو خپلوانو څخه که نه د دې پوښتنې ځواب به هو یا نه به بیا ماته په کورنۍ دنده کې حتما ووایاست په دې لوست کې څه شی زده کوو نوې کلمې زده کوو نوې جملې زده کوو او د نویو کلمو سم لوستل زده کوو کله چې درس ولولم حتما به له ما سره درس ووایاست راسره تلفظ کوئ به تر څو همغه سم شکل سي زه تلفظ کوم همغه تاسې هم زده کړئ پنځلسم لوست سید جمال الدین افغان سید جمال الدین افغان د سید صفدر زوی دی سید جمال الدین افغان د سید صفدر زوی دی د کونړ ولایت په اسادآباد کې زیږیدلی دی د کونړ ولایت په اسادآباد کې زیږیدلی دی سید جمال الدین زموږ د هیواد لوی عالم و سید جمال الدین زموږ د هیواد لوی عالم و هغه د مسلمانانو د بیداری او یووالي لپاره ډیر کوښښونه کړي دي هغه د مسلمانانو د بیداری او یووالي لپاره ډیر کوښښونه کړي دي زه غواړم چې د هغه په څیر عالم شم زه غواړم چې د هغه په څیر عالم شم صحیح سو راځو له دې لوست نه هغه کلمې پیدا کوو سي په سین شروع سوی وي یا هم د سین توری پکې کارول سوی مثلا له خپله عنوان څخه یوه کلمه داسې څه شی ده سید شی سید سین چیرته راغلی د کلمې په سر کې راغلی څه ډول سین ده نیمه سین ده صحیح ده نورې کلمې هم راسره پیدا کوئ تر څو وکولی سو هغه کلمې پیدا کړو سي په سین باندې پیل سوی یا هم سین پکې کارول سوی راځو نور ګورو سي چیرته دي مثلا اسد چی اسد مثلا مسلمان دا درې کلمې زه درته لیکم نورې کلمې بیا د تاسو د کورنۍ دندې په حیث درکوم سید کې په سر کې نیمه سین راغلی صحیح په اسد کې سین په نیمه شکل د کلمې په منځ کې راغلی او په مسلمان کې هم د کلمې په منځ کې نیمه سین راغلی دی اوس که وغواړو پرته له دې نه راسو له دې لوست نه هغه کلمې پیدا کړو سي څه شی ولري درې توري ولري له درې تورو زیات نه وي اولې څه شی راځي خپله سید هم درې توري لري سین یا دال وروسته له هغې نه نورې کلمې پیدا کوو مثلا علم سیده یا مثلا چی زوی زوی یا مثلا راځو دلته پیدا کوو لوی لوی دغه هغه کلمې دي چې څه شی دي درې درې توري دي اوس یې راخلو په تورو باندې ویشو عین لام میم ز واو یا لام واو یا نو وګورئ په لوست کې کیدای سي سي ډېرې کلمې په دریو تورو څخه جوړې سوي مثلا علم زوی لوی یا هغه کلمې پیدا کوو سي څه شی ولري په سین باندې سین یې په سر منځ او پای کې کارول سوی نو خپله عالم چیشته وایي عالم پوه ته وایي
څوک چې په علم یې زده کړی وي پوه وي دانا وي او په څیر چې شته وایي یعنی په شان په مانند د هغه په څیر کار وکړه د هغه رقم کار وکړه صحیح ده یا د هغه په ډول کار وکړه په څیر هغه ته وایي نو موږ سید جمالدین افغان وپېژندل سید جمالدین افغان د سید زفتر زوی و او سید جمالدین افغان د کونړ ولایت پاس اسادآباد کې زیږیدلی و او همداسې زموږ د هیواد یو لوی عالم دی او د مسلمانان د بیداری یعنی ویښوالي لپاره داسې مسلمانان راسي پوه سي او درس ولولي یا هم د هغوی د ذهن د روښانولو لپاره یې ډېر زیات کوښښونه کړي دي او کارونه یې کړي دي او موږ باید هڅه وکړو سي د دې شخصیتونو په څیر باندې له ځان نه عالم او پوه جوړ کړو راځو کورنۍ دندې ته تاسو د سید جمالدین افغان لوست دوه ځلې درې ځلې ښه په لوړ غږ ولولئ که چا نه یې زده کړی کولی سي بیا ویډیو وګوري بیا یې وګوري تر څو ښه یې زده سي وروسته له دې سي ښه مزده سو یو ځلې دا درس ولیکئ کله سي مو ولیکل هغه څه چې مهم دي مثلا ومې ویل د چا زوی ده چېرته پیدا سوی ده دغه په خپلې ژبې باندې زده کړئ بدون له کتابه له یادو یې کړئ او زده یې کړئ حفظ کوی یمه او وروسته له هغه پنځه کلمې هغه پیدا کړئ سي سیمې پکې او پنځه هغه کلمې پیدا کړئ سي له دریو تورو څخه جوړې سوې وي بیا هم دا ښایسته کورنۍ دندې مو په لاندینی ایمیل ماته راولېږئ تر څو زه یې هم وګورم او زه هم یو څه ورڅخه زده کړم او که غواړئ سي نوې ویډیوګانې ترلاسه کړئ بیا چې وکړئ چینل سبسکرایب او لایک کړئ تر بیا ښه وخت او ښې چارې